ملګرو خپن شید یو بل جدا کیگو لړو کال مشولو ختم خدای خبر بیا ملاویگو ملګرو خپن شید یو بل جدا کیگو لړو کال مشولو ختم خدای خبر بیا ملاویگو خبر بیا ملاویگو محبت په خوشاله چې د یو بل سره په خلاشو سغلتی ویران شوی ما پی وکړو په مسکا شو محبت په خوشاله چې د یو بل سره په خلاشو سغلتی ویران شوی ما پی وکړو په مسکا شو کله استادان مو د اغو نرخصتیګو لاړو کال مشولو ختم خدای خبر بیا ملاویگو ملګرو خپن شید یو بل جدا کیگو لاړو کال مشولو ختم خدای خبر بیا ملاویگو خدای خبر بیا ملاویگو استادانو محبت کړو د ځان سره عادت چې د دوی دیدن بیان وی بګران هغه صحت استادانو محبت کړو د ځان سره عادت چې د دوی دیدن بیان وی بګران هغه صحت استادانو د دیدن جوړې مونږ لارې کیګو لاړو کال مشولو ختم خدای خبر بیا ملاویگو ملګرو خپن شید یو بل شيخ مربي الشيخ أبو عمر عبد العزيز النورستاني حفظه الله كمن باتفاق واتحاد زمن كلمة يووي زمن خبر يووي زمن کار يووي نو ان شاء الله من بچ کم دینو کامیاب یو په هر ډګر کې د جهان د مرګ ژوند سبا خپل جواب په خپل کنټرول او قابو کې راولي تا ته د فتنې نه نجات ملوش داود شو چې زما فخیز باندې په بل روایت حذيفة بن يمان فرمائے كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأل عن الشر مخافة أن يدركني نو د ټولو نه اول ځان او بیا دغه په نصیحت چې د علم دا چې برقرار پاتې د عمل سره زمون په لیکلو تصنیفاتو کې معلومیږي نه دام بهترین اعلی ترین اثر ده خو باید د علم اثر زما په سترګو کې پته ولګي توحید الله عز وجل اصل او اساس د الله رب العزت هغه توحید دی ګورئ صحابه ته ګورئ داغه بهترین مثال دا دی لکه څنګه چې مشایخ هغه ته اشاره وکړه یو صحابي سلمان فارسی رضی الله عنه
و امام بخاری کشتی کې ناستو یو غل ولا راغی چې غریب مو ما څه نشته دی دا د طالبانو طالبات ورونو خویندو ته ډېر ویم و هغه ویل چې ما له مور 3,000 درهم راکړي دي زه به دې کرایه ورکړم. زما محترمو اللہ رب العزت فرمائی وی اے انسانانو دا فکر مکوئی چی دا قرآن با خلق بیانوی او مقاصد بے خلق توائی او خلق پی نہ ہدایت کی گی بلکہ وجہ دادا چگہ اصلی مقصد دا قرآن چی دی اگر دا خلق نہ بیانوی دعو الیہم لعلهم یحذرون بیاد اخبر قوم تا واپس شی او دا اللہ رب العالمین دین ورطا بیان کی انذار ورطا کی دا شرکنا دا بدعاتنا دا منکراتنا دا امورنا چی پا شریعت کی دا غینا من راغلی دا آیات او دویم تعلیم دا کتاب او دا سنت او دریم تزکیہ شکریہ ادا کوم او دا اللہ رب العالمین دا دعا کوئے کہ اللہ رب العالمین دے دیو جارا تک دیو با میزان حسنات کی واچے زمون پور کوٹے او لکشان دعوت باندے دیو زمونگا جامعی تا قدم کیو خستو اور او زمونگ دا محفل ملاکو کون ہے اللہ رب العالمین نے یہ کام علماء سے لیا محدثین سے لیا مفسرین سے لیا اور حدیث کے قرآن مجید کے طلباء سے لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی کے ذریعے جو کچھ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بتلایا. گمراہی کی ایسی دلدل ہے، یہ توہین ایسا بری سوچ اور بری فکر ہے، جب اس کا رسیہ ہو جائے بند عادی ہو جائے تو پھر اس وقت تک باز نہیں آتا جب تک سارے اصحاب رسول پر مختلف انداز میں وہ تنقید جرح نہ کر لے. اور اس بات سے میں بھی اعلان برات کرتا ہوں کہ تم میرے نہیں میں تمہارا نہیں، اس لیے کہ تم ہر جائی بن کے آئے ہو اور میں یک جائی بن کے جینا چاہتا ہوں. علماء کو دیکھ کر خوشی ہوئی، بزرگوں کو دیکھ کر خوشی ہوئی، لیکن یہ نوجوان جو ہمارے عزیز بچے اس ادارے سے فارغ ہوئے ہیں، یہ ہمارے مستقبل کے علماء ہیں. دل سے شکر گزار ہیں، انہوں نے بہت ہی نصیحانہ گفتگو فرمائی. زما محترم و معزز و اللہ رب العالمین دی تاسو لا جزائے خیر در کی. ټولو علماء کرام و بیانات وکړل او تاسو په دې سخت ګرمۍ کې هغه واورېدل. بلا تاخیر د تقسیم اسناد آغاز کوما. حسین احمد بن عبد الجمیل، الحمدللہ بن نظر رحمان، حمایت اللہ کفایت اللہ، زبیر بن نقیب اللہ، عبد الواحد بن بسم اللہ، عبداللہ بن سخاوت گل، محمد عامر بن عبد الحکیم، احسان الحق بن اسلام شاہ. دے خبر بیا ملاوی گو اے ملگرو خوابن شید یو بل جدا کی گو لڑو کال مشول ختم دے